أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو مسلمانانو، نن به مونږ ان شاء الله دا بیان کو چې په ښځه باندې د ټولو نه غټ حق د چا دی. عائشه رضی الله تعالی عنها مبارکه فرمای چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک نه تپوسو کو چې من اعظم الناس حقا علی المرأة، په ښځه باندې د ټولو نه غټ حق د چا دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې په ښځه باندې د ټولو نه غټ حق زوجها د هغې د خاوند دی. نو په ښځه باندې د ټولو نه غټ حق دا د خاوند دی. عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای چې ما د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک نه بیا تپوسو کو د الله رسوله، من اعظم الناس حقا علی الرجل، په سړي باندې د ټولو نه غټ حق د چا دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې په سړي باندې د ټولو نه غټ حق امه د هغه د مور دی. نو زنانو له پکار داري چې هغه د خپلو خاوندانو قدر کې ګوري، د خپلو خاوندانو دا قدر کې. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمای چې دا خاوند د دې ښځې دپاره جنت ته جهنم دی. ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمای چې جنت ته دې د وجې نه دی چې زنانه د خاوند د حقوقو خیال ساتي، نو دا خاوند د دې دپاره د جنت یو ذریعه جوړیږي. او کو چرې زنانه د دې خپل خاوند د حقوقو خیال نه ساتو، نو دا زنانه د دې خاوند چې کوم دی زنانه د پاره څه ګرځي، دا سبب د جهنم بیا ګرځي. ځکه د خاوند قدر یې دا ونه کو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک له یو زنانه راله، نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته نه تپوسو کو چې تا واده کړی دی. نو هغه زنانه رسول الله مبارک ته وفرمیل او د الله رسوله ما واده کړی دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ورته وفرمیل چې تا د خاوند سره کومه رویه ده، کومه رویه د ستا د خاوند سره. نو دغه زنانه نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته وی د الله رسوله ما د خاوند سره تعلق دا ډیر زیات لري، او بعضې ټایم کې کار په ما باندې ډیر زیات ګران شي، هغه کار زه کولی نشم، نو هغه مجبورا هغه کار زمانه دا پاتې شي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وفرمیل چې اگر کو ته خاوند سره ښه کو خاوند سره بده، ولیکن دا خاوند ستا دپاره جنت ته جهنم دی. ځکه کو د دې خاوند قدر دی وکړو، نو دا به تا دپاره د جنت یو ذریعه وګرځي. او کو چرې تا د دې خاوند قدر ونه کو، نو تا دپاره د جهنم یو ذریعه دا جوړیږي. نو زنانو له پکار داري چې د خپلو خاوندانو تابعداري وکړي. کومه زنانه چې د خپل خاوند تابعداري نه کوي، نو احادیثو مبارکو کې د هغې دپاره سختې سزاګانې ذکر دی. لکه حدیث مبارک کې راغلی دی علی رضی الله تعالی عنه مبارک او فاطمه رضی الله تعالی عنها، دا دواړه رالو رسول الله مبارک له چې پیغمبر علیه السلام مبارک له رالو. نو دغه دوران کې د الله رسول جړلو، د سترګو نه اوښکې بهېدلې. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ډېر زیات غمجن او خفه او د سترګو نه اوښکې دا روانې وې. نو فاطمه بیبي او علی رضی الله تعالی عنه مبارک دواړه ورته ووی د الله رسوله تاسو ډیر زیات خفه یې، ډیر زیات غمجن یې، او تاسو جاړې دا ولې وجه سره؟ نو رسول الله مبارک ورته وفرمیل ای فاطمه رضی الله تعالی عنها، ای علی رضی الله تعالی عنه، زه د دې د وجې نه جاړم چې هر کله زه ملاقات لتلم د معراج په شپه باندې الله جل جلاله له، نو زما په داسې قسمه زنانو باندې تګ وشو چې هغه زنانه د ژبو نه ویزانده وي، دغه زنانه دا د ژبو نه ویزانده وي، او فرشتې د دې زنانو په دې خوله کې اوبه ورچولې، زنانه په خوله کې اوبه ورچولې، ګرمې اوبه. نو ما هغه منظر رسول الله مبارک فرمای چې دغه منظر زما مخې ته راشي، نو ډېر زیات خفګان راشي، نو په هغې باندې زه وژړم، ډېر زیات وژړم. نو دغه دوران کې فاطمه رضی الله تعالی عنها د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک نه تپوسو کو د الله رسوله دا سزا چې د زنانو ته ملاوېدله، نو دا ګناه څه وه؟
دا د څه د وجې نه دا سزا میلاوېدله؟ نو نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په تو فرمیل چې دا سزا دې زنانو ته په دې وجه باندې میلاوېدله چې دې زنانو به خپلو خاوندانو ته په ژبه باندې ضرر رسو، په ژبه باندې دا به ضرر رسو. نو د دې د وجې نه الله جل جلاله په دې عذاب کې په دې سزا کې پروردګار عالم دا څه کړی سزا یې ولا په دې وجه ورکوله. نو دا هر زنانه له پکارداري چې هغه زنانه د خپل خاوندانو قدر وکړي، خو د خپلو خاوندانو قدر نه کړي نو بیا احادیثو مبارکو کې د هغې دپاره ډېر سختې سزاګانې دا ذکر شوي دي.